طالبان او ترکیه کې میش د سیاسیونو په نوم خاینان چوپ اخلو دي. ترکی ځواکونو پر یوې افغاني ښځې جنسي تیری کړی. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ترکی رسنیو خبر ورکړی چې دغه هیواد د دوو سرحدي سرتیرو له ایران څخه دغه هیواد پر لور پر یوې تلونکې افغانې پناه غوښتونکې میرمنې جنسي تیری کړی. ترکی رسنیو په دې اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. په وروستیو کې افغان پناه غوښتونکو سره د ترکیې د وحشیانه چلند په اړه راپورونه زیات شوي. د طالبانو حاکمې ادارې له بیا واکمنېدو تر اوسه هیڅکله په ترکیه کې د افغان پناه غوښتونکو پر وړاندې د دغه هیواد د ناوړه چلند په اړه غږ نه دی پورته کړی. ترکیه کې لسګونه افغان سیاستوال او چارواکي چې د جمهوري نظام مخکښه کسان و هم ژوند کوي، خو د افغان کډوالو د وضعیت په اړه کله هم غږ نه ده پورته کړی. دا په داسې حال کې ده چې له افغانستان څخه ورځ تر بلې زرګونه تنه د طالبانو له لاسه د وتو او په خطرناکه قاچاقي لارو غربي هیوادونو ته د تلو هڅې کوي. یاده دې وي چې څو ورځې وړاندې هم ټولنیزو رسنیو کې یوه ویډیو خپاره شوې وه چې پکې لیدل کېده یو شمېر افغان ځوانان د ترکي پولیسو لخوا لوس شوي او په واورو کې شکنجه کوي، چې یاده ویډیو د افغانانو د سختو غبرګونونو سره مخ شوه، خو تر اوسه طالبانو د هغې په اړه اعلامیه هم نه ده ورکړې. له دې سره د ترکیې د جامعة الانهار خیریه مؤسسې رئیس په کابل کې د طالبانو د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره د لیدنې پر مهال ویلي چې د طالبانو حاکمه اداره به نړۍ ته د اسلامي او شرعي نظام الګو وي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.